ಸಾದ್ ಬಿನ್ ವಕಾಸ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ದದಿಯರೂರ್ದೆ ಉಮೇರ್ ನಾಮದ ಸನಾಮೈದ ಉಮೇರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ತಆಲಾನಹು ದಾದ ಅಬಿ ವಕಾಸ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಜೈದೆ ಲೂಯ್ ಸಡೆದೆ ಉಮರಿ ದ ಪಿನ್ಜಲ್ಲ ಸೋ ದ ಶಪಾರ ಸೋ ಕಾಲ ಉಮೇಸ್ಕೆದೆ ಉಹುದ್ ತ ಸಹಾಬತ್ ಯಾರೇದಲ್ ಉಹುದ್ ತ ಸಹಾಬೈ ಕಿರಾಮ್ ರವಾನೇದಲ್ ಜಮಾತು ನೌ ಮಲ್ಗರಿ ಯೌ ಬಲ್ ಬರಾಬರಿಗಿ ಒಮೇರ್ ಲಾಡು ಮೂರ್ತ ಒಯ್ ಮೂರಿ ಸಾದ್ ಹುರವಾಂದೆ ಸಾದ್ ರವಾಂದೆ ದೋಹದ್ ಮೇದಾನ್ ತಾನ್ ಮೂರಿ ಬೇಬ ದೋಹದ್ ಮೇದಾನ್ ಚೀರ್ತವಿ ಸರದಾರಿ ಕೌನೇನ್ ಬಚೀರ್ತ ಏಗ್ರಾನಿ ಮೋರೆ ಮಾತ ಜರ್ ಜರ್ ತುರರಾಕ ಚಿಸಮ್ ಲಾ ಶಮ್ದ ಓಹದ್ ಮೇದಾನ್ ಸುಮ್ರಸ್ ಒಮರಿದೆ ಜವಾಬ್ ರಾಕಿ ಸುಮ್ರ ಒಮರಿದೆ ಸ್ವರ್ ಲಸ್ ಪಿಂಜಲ್ ಲಸ್ ಪೈಮಾನೆ ಜಮಂಗ್ ಬಚೆ ಜುಮಾ ತರಾಜಿ ಜಮಂಗ್ ಬಚೆ ಜುಮಾ ತ ಚರಾಜಿ ನೋ ಚುಪ್ಲಾರ ರಾಪಾ ಸೆ ಮೂರಿ ತಂದೆ ಪೋಜ ತರಾವರ ಸೈ ಉಯರದಿ ಮಾಶುಮ್ ದರ್ನ ಖೂಬ್ ಒನಕು دا ماشوم دول اشبا موبایل باندې لګیو تا د خو غم نه کولو سر مانزه وخت چراغه د ماشوم د خو غم د سره پیدا شو تا ورته بچی دا موبایل باندې کې مکه ود شه به سر منظر نه خراب شي زمنګ د هلاکت ته پاره يهود او نصارا مختلف حربې جوړي موبایل نه قسم دې خلکو ایټم بم کې چاره وسته ایټم بم دا هم دې چې هغه یوزه کې استعمال شي نو هغه ونه بوټي او ارسه وچ شي او کوم چې زروح کسانی یا زیرو خسیز یا غم مرش خبر ختم شو موبایل اگر ایٹم بم دے استاد بچی تمام مستقبل تباہ کو استاد بچی را روان جون دی تباہ کو استاد بچی ذہن تباہ کو استاد بچی د ہلاکت پ نغری باندے پ تنور باندے ادرا ولے دے زمن بچیان چې د شپاله سو د ول سو کال پلار چې وته وای چې زویا مانزل نه دی د سیسان سرو ګوریږي تباوی که دی پلار پا توپک باندی اوشتلو بدبختا ولی منوی تاسی چه زمان پا منگ بوی تاسی سو کول دی پلار ستا پا منگ چه او دی دیر گڑ وڑو خو بچی او ستا پلار دی ستا مور دا تا دی چویل چه منزل الار شا نو بچی پا مین را روان شا و را رو پا مین را روان شا شیطان ما خوشحالا مور و پلار خوشحالا که رب خوشحالش عمر بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ راغے اے گرانے مورے زر زر کوا تے پیغمبر علیہ السلام جیش روان دے لخکر روان دے صحابہ کرام روانی گی اور میرا نمخ کے لاڑ لو مور ور توے اے بچڑیا کم تر چستا دور اور دلاست پارا برابر او اگے اوڑلا ستا د پلار توره دا لیکن دا اگده دا غټه دا ورته و اے موره غاړه کې ماته او کپڑا واچوا دی توری ته داسې یو سیس برابر کا چې زمانه لاندې پسمکه باندې نه لګیږي عمر رضی الله تعالی عنہ مور سره په جګړه دی سعد رضی الله عنہ راغ ورته و اے رورا تا تپت دا ابو سفیان را روان دے مشرکین مکہ را روان دی 4000 کسان زید کم زیاد دان کافرانو فوج را غلے دے اے رو را جنگ دا زوانانو دے دا ما شمانو جنگ ندے عمر وی اے رو را تما تا دا سی وادر آکا چیز بغٹے گما او جنابی محمد الرسول اللہ اگر با یو جنگ کی روانی زب ورسر ایم نمال دا سکل کا وادر آکا لیکن لا سرو کا بیزن زمان لیکن اے رو ران کسرداری کونین رانا پتہ لگینا چھ بے بدا سی جہاد پا موقع باندی زیم کنا نرو رمات اجازہ راکا خیر دے کہ حس نوی زبد مسلمانانو اسنو تا او مجاہدینو تا اوبور رسوما مور دروازہ بندائی سات دروازہ بندائی مور ورتوی بچ ارور دی پخلا کا غسا کئی ورتما عمر رضی اللہ عنہ دروازہ را زور کئی
سات دروازه بندي عمر دروازه کولاوي مور ته خبر رال مور ته وي اي موري والله العظيم کد دي جنگ نه پات شلما اے مورے زما د جن ارمان با پسڑ باندی پروت وی اے موری سرداری کونین میرا وان دے آغ مدینہ منور سکو ما چی آقا می پکی گورم نا آغ مدینہ باندی سکو ما چی جانان می نگورم آ اے موری دروازہ را تکولاو کا ساد رضی اللہ عنہ دروازہ دا شان بندکڑا بار نے دروازہ بندکڑا موری بس سنبھالی کا نبی علیہ السلام خپکی کی چالکان مبوزی اے دا احد پا میدان کی زنانوں درخواست کرے ہو ما یہ واقعہ بیان کرے ہو یہ وغزہ و پاغی کی نبی علیہ السلام تا زنانوں درخواست کو چمنگ مزو نبی علیہ السلام و دلتا سے مزئی دا مسلمانانو کسرت تے مزئی تا سے دا خپل و خاوندان و خدمت کوئی دا ستاسو دا پارا جہاد دے نبی علیہ السلام من اکڑے دے جہاد نا پیغمبر علیہ السلام نو دا احد میدان تا زنانوں اغویم چکم دے کمر بندی تڑلی وی خو نبی علیہ السلام نہ پر خودل ما چکم واقعہ بیان کرے و ام عمار رضی اللہ عنہ ددی کور احد سر نیز دیو ددی کور احد سر نیز دیو نظر اوت میدان جنگ کی پ بدر مانی زخمون اول گیدل عزیزانو غرض میں دادے چے عمر رضی اللہ عنہ مبارک دروازے تا ما شوم جکل غصہ بے دروازہ دا ہٹا زئی داسی وخی دروازہ آئے ہائے سردار کونین میں ران اس دیش دروازے آواز اوری دو آواز کی اے د سعد مورے اے امی سادان ستا دنن چا سر جگڑا دا عمر ورتا آواز ور کی فدا کا بھی و امی یا رسول اللہ محبوب استا عشق لے ونے کڑے ماں مور می پری دی لیکن اور دروازہ بند کڑے دا محبوب می دروازہ کھولو کڑلا عمر د مور نزان را خلاص کړلو سرداری کونه انتراغ ورته وی اے د الله حبیبان زما یو ورزو تمنا دا چې ز تاسو لاړ شم سرداری کونه و تو فرمایل اے عمر تماشمی ستا عمر کم نه د کافرانو لوی پهلوانان راغلی دی خالد ابن ولید راغلی دی الله اکبر ابا سفیان راغلی دی لیلی خلق راغلی دی اے عمر تیسان شاہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا سرداری کونین چکل دی خورا تاویگی خوری را واغستلے او پسر باندی زان تا ادوڑولے آواز کی اے عمر حلاک شلی اے عمر حلاک شلی سرداری کونین ورتزر راغے لاسی دی چاپیر کو ورتوی بچیا حلاک نئی واللہ العظیم دا اسمان پرشتی استا جذبی تا سلام کئی دا اسمان پرشتی دی جذبی تا سلام کئی خودے درنا ندے ناراضا تا نئی حلاک اے عمیرہ مور دی بیمار دا دا مور خدمت تا پادشاہ عمیر رضی اللہ عنہ مبارک سو رضی ببار نراوتلو با عمیر حلاک دے سرداری کونین سرا جہاد تلانلو چاہتے تپوسو کو والی سے چل لے وہی گورا ما با پدی کے دے نبی علیہ السلام دیر سنت یاد کرے ہوئے آر وقت کی دا گوی تعلیم دے نبی علیہ السلام دے سنت و مقصد ہو ما با دیر سنت پدی کی یاد کرے ہوئے چی نبی علیہ السلام تورا سنگا چلائی نبی علیہ السلام دشمن بانی گزار سنگا کئی نبی علیہ السلام ملگر سر سنگا مینا کئی نبی علیہ السلام مبارک نوی زمان خواہ ارمان پورا نشو زمان چکم ارمان و ارمان میں پاتے شو